بسم الله الرحمن الرحيم وتالله یو قسم په الله لاکیدنا خامخا چل بوکما اسنامکم بوتان استاذ سرا بعد ان تولو پس داغنا چراو گرزی تاسو مدبرین شاکون کی فجعلهم جزازن وی گرزول دی لرا ٹوٹے ٹوٹے الا کبیر اللہم مگر مشرد دی لعلہم الی یرجعون دید پارا چی دی راو گرزی دتا قالوی دی من فعل هذا چا کړه د دا کار بی آلیتنا خدایانو زمونږ سره انه لمن الظالمین یقینا د ظالمانو نه قالوی دی سمعنا اوریدلی دی منگا فتن پا بارد یو زوان کی یذکرهم چیا دی لرا یقالو له ابراهیم یذکرهم چیا دی لرا پا بدای باندی یقالو له ابراهیم ویلش یغت ابراهیم قالوی دی فاتو بیهی راولی دلرا علا آیون الناس پس بمخامخ د خلکو لعلهم یشهدون دی پارا چې دی گوایو کی قالو دی انت فعلت هذا آیا تا کړه دا کار بی آلیتنا خدایانو زمون سرا یا ابراهیم و ابراهیم قال او ابراهیم علیہ السلام بل فعلو بلکې کړه دی لرا کبیرهم مشرد دی هازا چدا دے یا بل فعلو بلکہ کڑے دی لرا او کڑے بی تاسو چی سوک یادوئی کبیرهم مشرد دی هازا دا دے فاسألوهم تپوسو کئی دینا ددنا انکانو ینتقون کچرتوی خبری کون کی فرجعوا واپس شده الى انفسهم زانونو خپلو تا فقالو نویوی انکم انتم الظالمون یقینا ییتاسو ظالمان ثم نکسو بیا سرکوزشو علا رؤوسهم پسرونو خپلو باندې لقد علمتا تاگی سر پتا دتا تا ما هؤلاء ينطقون چه ندی دابوتان خبری کون کیم